أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، أو كما قال. دمارون سو جمونا میں دے نصیحت او دا تذکیر پا بنیاد دتی او سو خبر شروع کرے وے دا زنکدن دا قبر زندگی دا قبر نپاسیدل او د حساب کتاب د میدان خبرې او بیا تیره جمعه د دوزخ بعضی حالات میں ذکر کړی. نن میرا تر سورت رحمان یو سو آیتونه وې. د دې آیاتونو کې الله پاک د جنتونو ذکر کړي او دا جنتونه الله خپل نیکانو بندگانو له مقرر کړي دي. او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ ما خپل نیکان بندگان و بندگان و لاغ خوشالے مقرر کری دی ما لا عین رأت یو سترگ داغی تفصیلات ندی لی دلی یو غوگون داغی پورا تفصیلات ندی او ری دلی او نداغی تفصیلات او داغی خوشالے دے انسان زلکی تیری دیش دا دا خدای نیکان بندگان سوک دی چه اللہ دا خوشحالے مقرر کری دی او دا جنتون اللہ مقرر کری دی دا اغا خلق دی لمن خاف مقامه ربت جنتان چی دی دا پخپل لکی دا اللہ یرساتی. ما تیرا جمعہ و بلا جمعہ در تاوی چی دا یر لکی ساتی چه اللہ سر با دا قیامت میدان کی ادرے گم زبا اللہ لسا جواب ورکو کہ دا زیر از لکی را لنو بیاغی دا پارا باغو ندی جنتو ندی. او پدی ایتونو کی ما تاسو تا داغ جنتونو ذکر رکو اللہ سوئی دا اللہ انسانانو تا میو پیریانو تا وئی فبی ای آلاء ربکو ما تکذبان اے پیریانو اے انسانانو تاسو دا اللہ کم کم نعمت نے انکار کوئے او دا خدای کم کم نعمت در اغجن گنے مونگ دا خدای یو نعمتم در اغجن نگن. حضور پاک صحابہ تو فرمائل بیدا صورت میں بیگا پا پیریانو تلاوت کر ما جی سنگ تاسو تا دا جنت دا بحث تلاوت کر حضور پاک فرمائی بیدا ما پیریانو تا تلاوت کر ویڈی ارخ کلی جواب ریک را کردے دے دیر خکل جواب را کوئی تاسو آغا جواب را نکو چی ما بکلوی چی فبی ای آلائی ربکو ما تکذبان چی تاسو دا خودے کم کم نعمت دروغ جن گنے دا کم کم نعمت دروغ تکذیب کوئے نوی فیریانو بسوی لا نکذبو بی نعمکا ولا نکذبو بی آلائکا یا رب خدای منستاد دا نعمت تکذیب نکو مستا نعمت تا دروغ نوائیو دا مو حقیقت گرنو جستا نعمتو نشتا پا دنیا کی امراکے او پا خیرت او پا جنت کی امراکے نتاسو بمداسی مو بمداسی وائیو چی اللہ مستا دا نعمت تکذیب نکو پروردگار تا چکم نعمتو نمونگ لدنیا کی راکل مونگ اقرار کو خمون شکر ادا نکو او تا چکم نعمتو نا دا جنت پا شکل کی او دا جنت دا خوشحالو پا شکل کی مونگ لساتلی دی اللہ مونگ منو دا مونگ ایمان دی مونگ تصدیق کو تکذیب نکو ورسر برونو دا سوالمو کو چی خدای دی صورت رحمان کے و قرآن شریف کے دا کم جنتو نا دا خوشحالو ذکر شوی دی نو اللہ مونگ جزانانو لے مفتو کے راکہ پر ورنگا دا مونگ عمال دا دی قابل ندی
زمون صدقات د دې قابل نه دي، زمون منزونه او زمون روجه د دې قابل نه دي، زمون ذکرونه او زمون ایمان د دې قابل نه دي. مون هغه څه د الله عبادت نشو کولی کوم چې د الله د شان سره مناسب دي. مون بس یو حدیث کې راځي چې الله دا اسمانونه ټول د فرشتو ډک کړی دي. یو ځل یې وفرمایل اتت السما، اسمانونه چنگار کوي او مناسب دي چې دا چنگارو کې یو لیش زیدا سي نشته چې فرشته په الله ته په عبادت نی ولا په سجدو پرت دی الله پاک تا. نو چې کله اسرافیل علیہ السلام ویله و یو قیامت راشي دا فرشته به د سجدو نه سر اوچت کی، پر رکو چې څوک دی هغې به د رکو نه سر اوچت کی، چې څوک په کم عبادت کړي د هغه عبادت نه به سرونه اوچت کی. او څه به ووایي دی فرشتو کله نه د عبادت شروع کړی دی؟ مړه زمونږ به څه عبادت دی؟ دی فرشتو هغه وخت نه عبادت شروع کړی چې دا ځمکه لا نه وه پیدا، او داسې عبادت کوي چې نه ولا خوب راځي نه ولا ستړی راځي، هغوی نه ستړی کېږي. دا یسمون نه ډوډۍ ته حاجت لري، نه اودس ماتی ته حاجت لري، نه غم خادی ته جشته او نه خواهشاتو ته حاجت شته. یو شان عبادت کوي لکه مونږ چې څنګه یو شان سایل خوب کې هم سایلو او په ویښه هم سایلو، دقه سے عبادت کے یو شان بے ریا دا اللہ دا شان مناسب. لیکن جس سر اچت کی شپیلے سر سب ہوئی سبحانکا یا اللہ تا دا ہر عیب نہ پاکے، ربنا یا ربنا اے زمونگا ربا ما عبدنا کا حق عبادت کا، اللہ ستا دا شان مناسب عبادت منگ نہ دیکھر دا غیبہ وئی منگ دا سے عبادت تے. نو دا خدای نا با یو امید ساتو چی اللہ ایمان دیرا نصیب کا، اللہ اللہ دین سر دی زمون مین نصیب کلا، اللہ منزون سر زمون مین دی نصیب کلا، عالمان سر دیندار سر زمون مین دی نصیب کلا. نو خدایا دا یو سوال بدن کو چی پروردگار مفتو کے دا عرص تا مفتو کرا کڑی دی مجانن، نو خدایا منگتانا سوال کو مفتو کرا لدا غجنتو نراکان لدا او دا جنت دا خوشحالے مفتو کے راک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا نیکان خلق خوب اول کی جنت تلرش، او چی کم بدان گناہگاران دی دی با دوزخ کے گھوٹی خوری چی پاک شن رو رو بے اللہ جنت توبہ سی، او بیا با من اللہ پورا سزا نور کئی چی دا منزونو نکولو سا سزا دا، او دا روجو ننیو سا سزا دا، او دا حرام خورے سے سزا دا. سنا سبا عالمان سفارش کئی، پیغمبران با سفارش کئی، شہیدان با سفارش کئی، عالمان حافظان دا با کئی، او دا برو رو دا خلق اللہ سبا سزا ور کئی، سبا دا سفارش پا ذریعہ نرمی کئی، نو باسی بے جنت تا. پٹولو کے اخیری سڑے چھے اللہ جنت تا باسی اخیری کسبی دے با اللہ رو باسی، نو دا جنت دا دوزخ پا غالا بے کے نئے چگے بو یا خدایا ما خورا دی دوزخ نو باسا، چوے باسی را دوزخ پا دی غالا بے کے نئے، نو لکھ سات با دی چپی چپ، نو بیا بو یا اللہ دی دوزخ کو دو سوزو لب دا ما مخی و سوزو پروردگارا، لکھ دا مخ کو زمارا دی دوزخ نوالا اللہ باو تو فرمائی دا کار باو کم خو بل سوال باو کے وی نبل نکو وعدی باو کی قسمون باو کی چی اللہ بل سوال نکم خدا مخملک دو زخن واروا دی تو اسو زولو نو اللہ باو لمخ واری نو چی واری نو یو اون باو تخکارشی دا غی سوری بای اغی سر باو بی دی بڑکی وی چی خو سوال میں نو کمزور کلے دی چپ بای غک بنکی شرمی گی با یا بو یا اللہ داغی اونی تخملک بوزا اے بنی آدم بل سوال باو کے دیڑے کی سوچ گئی چی بل سنگا ہو کم کبل قومہ سینا اللہ غصہ شی چی دو زخنہ میں ہوئے استبیا سوالو نہ کے اللہ بل سوال نکو ما خدای دا یوم قبول کا داغا لگی اوبا دی یا خدا با اس کم دو زخ کے اوبا کم دی او دی سوری تبا لکینم اللہ بوی بل باوکے اللہ لبا عہود و مواسیق توبے قسمون بخوری چی بل نکوم اللہ زمان توبا زمان توبا وعدکم نو اللہ با فرشتو تا حکموں کی پریگے دیں اگر انہیں تبا لارشید اگر سوری تبا کین اگر او ببا اس کی یخی ربی یخش لذا تون اخلاص شو
د تند نه خلاص شو، ګرمه نه خلاص شو، د اونې سوري تکې ناس چې د نظرو کې بل د اغې نه غټه ونه بو ته ښکار شي. اب د دې نه ګوري د اغې په بر دې نه ډېرې اعلاوي خشتبي دې بل کې وي چې دا مې څه غلطي وکړه چې دغه مې غوښته وي. یاره ما ځکه ونه غوښته چې چې ته الله غوسه نه شي چې ما دونه احسان د سره وکتل په کې دا غواړي چپی چپی بیا به الله ته وي یا الله هغې ونې له مې بوزه. د دې سورې لږ کمزورې دی، اوبه هم ډېرې یخې نه دي، هغه اوبه ډېرې یخې معلومېږي، سورې ډېر اعلی دی. ای بني آدمه، ای دوکا بازه، تا چې دونه قسمونه وخوړل او دومره توبې دې وکړې چې بل به نه کوم، بیا دې بل سوال شروع کړ، الله بس دا یو سوال میں قبول کا، بل به غواړي زما دې په خدای ستا په ذات قسم یې بل نه غواړم. قسمونه قرآنونه چې څه وعدی وي ابدې اوکې. الله به فرشتو ته وي خبرې کې دلته ورسوي، هغه ونه به ډېره خشته ګوره به خشته سورې به وي، اوبه ډېرې اعلی دی، به د هغې استعمال وکړي، د هغه اوبو د هغه اونې لږ سات به چپی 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 د جنت دروازه به ورته راښکاره شي. یا الله ما خو د جنت چپ پی، بیا بو یا الله د جنت دې دروازې ته خو مې نږدې کا. دې غریب د جنت سوال نه کوي، یریږي وا چې جنت ته زه چته تلی شم ټول عمر مې دوزخ کې تیر کا. الله غصه نه شي، یا الله د جنت دې دروازې ته خو مې نږدې کا چې داسې د خپل دوستان پکې ووینم، مسلمانان ووینم، دا خوشحالي خونم. بندا بیا به بل سوالو کې څومره قسمونه دې خوړل، څومره وعدې دې وکړل چې بل سوال نه کوم، او بیا بیا کې خدای نو ما نه سپیره ولې جوړې چې دلته ناست یم خو سپیره یم کنه، چې دوا مې نه قبلې خو سپیره یم کنه. الله ما بختور کا، دا سوال مې ومنه، زما دې قسم یې قبل مې وکړو. بیا قسمونه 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 به الله ته وخوري، وایي ښه جنت دروازې ته مخامخ کې، د جنت دروازه ډېره غټه ده چې هغې ته مخامخ کې او جنت ووینې بیا په ځان کمزوری پوهېږي، د جنت خوشحالۍ ووینې، د جنت په حورو نظر ولګي او د جنت په خوشحالو چې دې نظر ولګي چپ پی، نو بیا به یا الله دې جنت ته خو مې وردن نه کا. الله به وي تا چې دونه قسمونه خوړل، دومره وعدې چې دې کړي دي، نو یا الله ما نه سپیره مه جوړوه کنه، جنت ته چې باري خو سپیره وي یا الله ما وردن نه کا جنت ته، پوټي غوندې مې وردن نه کا، لږ غوندې ځای پکې راکه پروردګاره خو وردن مه کا. نو الله وي ما اغدرک یا بني آدم، اے دا آدم زویا سا دوکا بازی سا دروغ جنے دوکا بازی، سمرا وعدے دی اکڑے ہو بیام وعدہ ماتے دمرا دوکے. نو نبی علیہ السلام مبارک او خندل صحابہ ہوتا، نو صحابہ ہوتی اللہ رسول ولی دے او خندل، وی ما تا اغا منظر را مخ کے شو اللہ با او خاندی بخبل شان لائقا، الله زمون غندې نه خاندي، مراد تر دا الله خوشحالي دا دا الله صفت دی، الله به خاندي. نو الله به دې ښه جنت ته دې درنه کوم، خو او غواړه څه غواړې پکې، نو دې به غوښتنه شروع کړي، الله داسې بنگله غواړم، داسې کور مثلا غواړم، دومره ښځې غواړم، داسې اوبه غواړم، دا خوشحالي دا دا دا. نو بیا به ورته الله یادی جمړه دام پکې غواړه کنه، الله دام غواړم، دام غواړه کنه، الله دام غواړه، دام غواړه کنه، الله دام غواړه. نو بیا به ورته وي دام غواړه کنه، نو الله به ورته یو یو شی یادی دی به غواړي. نو الله به ورته څه وایي چې دا تا څه وغوښتل او ما در یاد کړل، د دې لستن د جنت ستا دی. نو دې به څه وایي، الله تا سره خدا خبرې مناسب نه دي، ټوکې را پورې کې، ما پورې ټوکې کې، خندا را پورې کې، تو خو لوی بادشاہ نو ته ما پورې ټوکې خنداګې نه کې چې دا غواړه دا غواړه دا غواړه، وی ټوکې نه کوم، الله به وخاندي، خوشحاله به شي، الله راضي به شي، وی چې دا څه دې یاد کړې، لستن جنت جنت لستن د جنت ستا دی، د جنت ته وردن نه کېږي. حضور پاک فرمایي دا پټولو کې اخیری کس دی چې دوزخ نه بوزي مسلمان، او پټولو کې اخیری جنتی دی جنت ته ورداخل شي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پٹولو کے لاند جنتی با کم یہ بھی چھے پزر و میاشت و پا مزل کے برد بنگلے بھائی دے دے حورے بھائی جنت کے لاند نشتا ارچاتا بزان دبل نخخ کاری ارچاتا
خو صرف دا ده چې مرتبه پکې شته، بره مرتبه والا ته به دې لږ کمزور ښکاري. ابو شکر دے جما خو جت په دنیا کې ډېر ښکلی عبادتونه کړی، نو الله ښه مرتبه را کړې ده، دا لاندې به د هغې په نظر کې لږ کمی، خو ده ته به ځان کم نه ښکاري. هر چا ته به ځان په خپل مضبوط نعمت کې ښکاري چې ما د الله ډېر نعمتونه را کړي دي. د هر جنتی په کور کې څلور ولې به بیږي، یو به د یخ اوبو به بیږي، اعلی ښکلی یخ اوبو، یو به د شاد وبیږي، اعلی شاد سوچا، یو به د شراب وبیږي، شراب دا د دنیا شراب نه، نه به سرخوږی وي نه به پکې نشی، د انګورو جوس به، د انګورو اعلی جوس به یو به د هغې بیږي، یو به د سوچه اعلی پی وبیږي، دا به جنت کې د ولی بیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی ګوره د دنیا چې کومې ولی دي پاگه که لانده کانی بی کنه، اکانی خون کهی خود کانی دو بچه پا ده کانو بیگی شرلار کهی، د جنت پا ولو که بم لانده کانی بی و اکانی بسی، ابا یاقوت زمرود و مرجان بی، ابا چمک وی پلق بوی او دارنا بطه بر روزی، او دو بب و سرا شلق پار بکی و تیریگی با و سرا. او بیا رسول الله مبارک او فرمایل وی د جنت پا ویخ کې به خټمی، په دې غاړو به خټمی خټه، او د دنیا د خټې په شان دی نه، دا هغې خټه به مشکی مشک جراوالې خوشبو به کوي. یو صحابي تپوس وکړه د الله رسوله په جنت کې دوړه شته؟ وی دوړه پکې شته، خو دوړه زعفران دي چې الوزي زعفرانو په شان دی، او د جنت ځمکه به سینګی تک سپینه به زموږ د ځمکې په شان بنی، گول غونډه تک سپینه لکه د معدې چڼ شوې معدې اوړو ډوډۍ چې وي داسې به، او دا موجوده چې کومه ځمکه ده دا به الله را غونډه کړي، د دې نه به الله یو ډوډۍ جوړه کړي، زموږ دا چې په کومه ځمکه موږ ګرځو دې نه به الله ډوډۍ جوړه کړي، لاس کې به الله د خپل شان مناسب اړۍ راړي، نو جنتیانو ته به دا په میلمستیا کې کیری دي به وخوري، خشته ډوډۍ به ته الله جوړه کړي دي به په میلمستیا کې خوري، دا د جنتیانو خوراک. چې څه غواړي، ما چې د سورت رحمان دا کوم آیتونه درته وې، نو چې دی څه غواړي، وجن الجنتین دان، د جنت میوې نزدې دي نزدې، دنیا کې هم میوو پسې به دکان ته ځې پیسې به وړې، منډې ته به ځې پیسې به وړې، که کور کې دې یو بوټی دی نو بره به ورخیجې اندرم پایه به اوچتې، هلته دا نشته چې سنگ دې کمې میوې ته شوق راغې، سانګه به دې د خولې له دې لاس ته رانږدې شي، چې کومه میوه دې خوښې روشو کوه، میوه بس خام وي سخاوال هم په میوه کې نشته، میوه وینځل هم نه غواړي چې دا به ووینځې، او د دنیا د میوو په شان به وي، سړی به پیژني چې دا سیب دی، دا کیله ده، دا مالټه ده، دا کینو دی، دا خربوزه ده، خو خوند به داسې نه لکه د دنیا د دې په شان، او مقدار به هم داسې نه، غټې غټې میوې وای اعلی مزیدار، او چې کومه میوه روشو کې فورا به د هغې په ځای الله بله میوه زرغونه کړي، چې څه ته دې زړه کېږي، ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون، چې سد زړه غواړي اب درته ملاویږي، او چې سد په زړه کې تیریږي اب درته ملاویږي، لکه څه تیریږي او څه غواړي. نو موږ نه اکثر دا طالبان ته پوسو کې وی نسوار به پکې ملاویږي که نه، دا بعضې طالبان خو د نسوارو شوقیان دي که نه، ځکه دویم نه دا به نه ملاویږي، په جنت کې د نسوارو ډبلې نشته، نه په جنت کې تماکو شته، نه د نسوارو ډبلې شته او نه تماکو شته، نه د نسوارو چې کوم سید نه نسوار جوړیږي خام مال هغه نشته ایره میره. نو تا چې اوس وایي چې څه غواړي نه ملاویږي، نو که زمونږ هلته شونډه وګرېږي او موږ وایو چې خدای پاکه یو چونډی نسوار، نو بیا به سي، نو ما وې چې دا سوار شته نه هلته، بدبویه شي هلته نشته، نسوار بدبویه
نسوار چې خله کې واچو لاړې بدو کې لاړشتنالتا خله له بد انسان رطوبت راځي لاړې نه بغیر خو خله لیکن اب دومره خشته خوږي چې هغه کې بس خاوالې نی اب بار نه روزي اب واپس تیریږي با خوان بسړی لا ورکه نو مې چې طالب بالفرض بالفرض نسوار خو نشتا او مل فرض ملو شي دلتا نو لاړو له به چار سدي تر کوزيږي او که په خبر ته کوزيږي نه به چار سدي او نه به په خبري لاړې به کم دي تو کې نشتا لا د پوزې قلې پکې نشتا نه ز سالو نه د خزو د سخخ ولې نشتا خولا به زي خوشبويي بکاي او د سماتې نشته چې سالې پکې متیازي وکي او دسمات نشتا نلوی او دسمات نشتا نورکوٹ او دسمات نشتا چه خوراک پوخره گرمی بو کی عظم بش خوالی با ده انسان نوزی پا ده با عظم شی پا دنیا کم داسی دیدون اللہ پیدا کردی دی چه دا غی او دسمات نشتا داسی والا خدای آزی مرا ولی داسی حیوانات شتا پا دنیا کی خوشحال زندگی بای ده انسان نغم شتا پا دنیا کی پا جنت کے نہ بیماریشتا نہ تکلیفشتا نہ جلاشتا اس تکلیف اس بیماری نشتا نہ ڈاکٹرشتا نہ میڈیکل سینٹرشتا ددی سیزو نہ ضرورت پکے نشتا خوشحال خوشحالی دا بس زوانیم نظڑے گی ہر سالے با دا دنیا دا دری دیر شکالو دا عمر پاندہ زائی داس وقت کی بھائی چی امرت بھائی ویخت ایلہ دا بندہ چی نوی ظلمی شیو پدی مخی داس ویخت لانی را گلی معمولی شان داس دا خط راکارے چی دا نری ویخت اولا خط نی را گلی پدا سے اندازہ بھائی ارسالے دا خد و دا سلو بلک فرقی دا خد مخ با مکمل پاکی و دا سلو مخ بدا سے معمولی گندے چی پتہ لگی چی دا سلے وجود بے خشتی خکولے لوگا نشتا پا جنت کی تند پا جنت کی نشتا نو بیا وخوراک او سکاک خلق سا دا پارا کئی دا خوان دا پارا بعد وقت سالی خموڑی خدوڑے اخری او بیا و تفروٹ کی دی ویدا اخرا الکا ما خدوڑے دیر اخرا ندام پاکی خیر دی اخرا دا الوام ورپسی اخرا نو دی او گینی دی موڑی خود دا خوان دا پارا اخری دا جنت جامع بس خیرنی گی نا زلی گی با نا لیکن خلق بے بدلی دا خوان دا پارا لکہ بعضی آتنے ناو خودو تا نگور یو جوڑے چولے خو خیر نشوی نی او بلا واچے اگا خو خیر نشوی نی اگاو باسینو بلا واچے دقا سی دا خوان دا پارا با خلق جامع بدلی او یا جوڑے با پکے چولی خلقو جامع بخلق سدی بے مانا ٹولا خبر دے لنے پکڑا وڑا کسڑیا سمی بے دخون دا پارا بخلق جامع اچھائی دل عزت دا پارا دخون دا پارا جامع بخیرنی گی نا نبا جامع زڑی گی او کم از کم او یا جوڑی بسڑی چولی دمانگ تالیبانوی پا دی او یا بستکر زیادہ ملکہ تاسوا چولی دی لان دی او بنین چولی بنین دا پاس ری کمیس چولی دی کمیس دا پاس دی واسکٹ چولی سوکلا دو واسکٹی مچی دا واسکٹ دا پاس ری چوغام چولی دی کوٹ دا چوغی دا پاس ری بیا پسر رومال مچولی دی او پٹکی دی موالی دی سولا جولی شو دا شپگو خودل تا چی او زنان سمرا چی دا با دخوان دا پا رئی مختلف قسم جوڑی بای خشتا او جوڑی با کم زی دردی نشتا دا انار و دا بوٹو شان بوٹی بای امام قرطوبی لکلی دی پا تذکرہ کی دا انار و دا بوٹی شان بوٹی بای ابا خاص دا جامو دا پا رئی تبا تے انار رو شکے پامین بے مات کے چے مات کے خشتا جوڑا با تے رو دا سے جوڑا بھئی چی دا انار پا پوستے کی کی رازی دمرا نارے باری کا بھئی نو بوچ پسڑی نرازی اب راوالی وابا چھے خشتا جوڑا مزیدارا
او سړی وم غوړل ته بنگړی اچي دلته خذي بنگړی اچي الته بسړیم بنگړی اچي زمون طالبان وی سړی بسنګ بنگړی اچي بدی بنخ کاری نه ولې دا ګړای چې مونږه جوړه بنگړې نه دي خلق وسره بلد دی نو بدی نخ کاری دا ګړایم یو بنگړې دي دلته خو ځکه بنگړی بدی ښکاری چې رواج یې نشتا د خزو بنگړی دی د خزو به جدا بنگړی وي سړو جدا لکه د خزو جدا ګړی د سړو جدا ګړی د خزو ګړی که سړی چي نو بیا بدی ښکاری او د سړو ګړی چې ښځه چي نو بدی به ښکاری نو د سړو به جدا بنگړی او د خزو به جدا بنگړی وي سره در دلته سړو له منه دي هلته به استعمالی د ریخم و جامې دلته منه دي هلته به درې قسمه ریخم وي خلک به هغه جامې اچي او بیبیانې به هم خدای درکړي کم از کم دوه یا ښځې دا به خدای درکړي او طاقت دا یو جنتی د دنیا د سلو ځوانانو دی بیماری هلته نشته تکلیف هلته نشته ښځې به دله خدای درکړي حورې ابه سنګی و حور عین غټې سترګې به وي دا تور د سترګو به ښه توري سپین به ښه سپینې کأنهن الیاقوت والمرجان دا سبی لکه یاقوت و مرجان پشان غمی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی زمارون دی جمعات کی زمون کار شروع دی یو خدا زمون محراب دیر کمزور و بیکار ہو نمون گا اس پر زمون گی چی دادا سر جوڑ کو مار بلی پکی اس پاتی دی جمعات گواری جوڑ دی خواد چی کم سیزون یادوم چندو سا غیل اگوار جمعات زمون گا الحمدللہ نانچا جوڑا شوی دا پلسترم خلاصی دی دروازې خلاصې دا ځکه مې چې اسې نه څوک دا چې د پار پیسې را کې نو ګړې ډانچه خلاصه اوس مونږ ته چې کم کار پاتې دی ماربل پاتې دی د بجلی پټینګ پاتې دی پوړو ته وبره چت ته ګریل پاتې دی او رنگونه پاتې دی تقریبا دیار لسور لس لاکھ روپے پې لګي او دا ممبر مروان کړی دی نو دام جوړیږي نو بس چې څومره مرګري زمونږ غوړي تاسو ته ما ویلو داسې عامې چندې نه غواړو نہ چاہتا سوال کوم نہ چاہنے چندے غوالم نہ پکوسو کے چاہنا غوالم کہ دماغ پنو میں سو غوالی بد بکئی گناہ بکئی صرف دیکھ پنو مختدیانو تا تاسو تاویم او چی دماغ بیان سو قوری پا میں پا موبیل بس اگی تیوے نو دیرو دوستانو من سر تعاونو کدا دوم رزر چی دا جمعات جوڑ شو دا من پتا نشو جوڑو لی نو ستاسو دی مرگرو بازو دا تقریرونا اوری او دا بیان اوری نو تعاون کئی نو دا قاری صاحب دا فیض احمد مولی صاحب نمبر تاسو ته ما خولیو 0333913 1210 ما سرم رابطه کولی شي هغه سرم رابطه کولی شي نو دا مهرباني وکړئ چې دا کار اوس خدای پاک زر خلاص کی او دی جمعات تم زما د اراده را دی جمعات کې زمونږ دا محراب دی باندې امکار شروع کړ او د دې دا دیوالونه دي زما دا خیال دی چې دی دیوالونه نه مونږ ته ټیل والو او دا خشته کومه دی داري نو دا کار اوس د ضرورتونو نه علاوه دی د جمعات د حسن او د خشتوالی کار دی او جمعات خشته خوان کوي جنت کې ولې ته بس ښه جنت ته ځې سر کلی جنت ته به ځې جنت کې چې کوم حوري دي نسخه حوره به دي وي سر خشته حوره به دي وي کتاب کلی خوان کوي جمعات کلی خوان کوي مدرسه کلی خوان کوي فرش خشته خوان کوي بستر کلی خوان کوي او خدا دا به د بشیر جنت ته پوسو کوي چې خدام بدرنګ خوان کوي بشیر جنت کلی خوان کوي نو تد کولی نسا خبری دیوی ما خونه دلی دلی جنت که بیک اخیر انشاءاللہ بی دی از ما رون رد اخلاص تا لک تعاون کوئے خواه رد اخلاص تا تعاون کوئے او بلا داده میرا بانی که چه داشت سوک دوستان پا کیوی چه اگوی مونگ لده ماربلو شتا داسی باز فکرو والا نمونگ تا بکار لگا سانش ماربلو والا کسو کی یا دا فٹنگ دا پارا مونگ تا دا تارون و دا دین اور اسی دونو ضرورت دے بلفونا خدا ما یا دوست ہے اگوی چی بلفونا سمرا لگی شاید سے بغوی دا انتظام بزو کو وہ تارون لگی دا بٹنی مٹنی لگی او دا گرل میں لگی نو کسو پاکی دا سی تعاون کو لشی جماعت ہم دے و مدرسہ را دا اللہ کور دے پاکی درسون ہم کی گئے پاکی مونگ دا جمعی منزم کو شکر الحمدللہ اور ادی جماعت تا چیزا مونگ کم بیانون نشر کی گئے روزانے پا زرگون و خلق گوری الحمدللہ جدین یا اولی لوے کار خیر روان دے انشاءاللہ و رزیز نو خذ با سنگئی خشتا خذ با اخکول مزیدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویدا سے اخکول بای چې دا اغوی دا نلی دن نمغز با دا دی او یو جوڑو نبارخ کار بار بخ کار او چې او بس کی مرے کی بیخ کار
او پیغمبر علیہ السلام مبارکی او مثال ورکی وی لکه چې خشته د تسبو یا د امیل یو دانی اعلا د عقیق یا د یاقوت او خې صفا کې او سوری پکې او باسه ودن نه پکې تار اچه هغه تار د بار نخکاری که نخکاری وی د قصې به دا پندو د مغز د بار نخکاری او کما خوشبو چې پوره کوي غوي نو دومره خوشبو چې د نوک د پاسه راځي په دا دنیا تراله په دنیا کې به د خوشبو د لاسه جون څوک تیر نه کی او چې کم حسن غیله خدای ورکړی دی نو که د جنت یوې حورې یوې ښځې دنیا ته مخ راواړه او دنیا ته نو د دنیا دا نور او سپومه به خړ کی لکه څنګه چې نور روخي چې سپومه خړه شي چاته نه ښکاري او یا ستوري خړ شي او چاته نه ښکاري دقسې به دا نور او سپومه به خړ شي دومره ښایسته حسن غیله خدای پاک ورکړی دی دا او یا خذ به سنبالی څنګه دنیا کې خود دوه سړی نشي سنبالو دا خو ډېر ګران کار دی دا اکثر دی خلکو ته وایم وایي ښځه دویمه کوم مې دویمه وکړه خو پندرم پایه به دې شپۍ نه به لاندې کودېدې شي او نه بره کودېدې شي نو دلته دوه څوک نشي سنبالولی نو او یا به څنګه سنبالی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي د هغې زړونه به د یو زړه په شان دي اختلاف به یو بل سره نی بغض او حسد به یو بل سره بالکل نی لکه یو لکه چې اختلاف ناراضی بغض حسد د سړی ځان سره خو نه پیدا کیږي دغه سی به یو بل سره خشتخ کولی جون تیری اختلاف بنی او د دنیا دا به پکی وی که بنی د دنیا دا به د هغې حورو سردار بی عمر حیات ما ته ویره دی بلاګانو نه بالته نه خلاصیږو مې دا بالته بلا نی دا بالته د جنت د حورو سردار بی ټولې بره دې تابعداري بھائی دې خدې تا سره په دنیا کې ښکلې ژوند تیر کا تا ته لوټه ډ ککړه او دست تا ته د غسل اوبه کې خو دې تا ته پرتوګ کې پرتوغا خوا چو کمی سره ته دوړل کو دلې وې دلې وې سری کل درتا او ته ستړې ستو ما نارالې ستا خدمت کې ستا د میلم خدمت کې ستا یو عزت بحال ساتلې دا ستا د بچو خدمت وکړه ستا د مور او پلار خدمت وکړه ستا د لورونو خدمت وکړه او مونږ او دس او روجي ونې ولې دې له خدای بدل ورکې کې ونه ورکې الله بولال تخکل بدل ورکی دا بجنه جنت د حور سردار وي سردار زمارونو دا خلق با په جنت کې ډیر زیات خوشاله وي ملاقاتونه بم یو بل سره په جنت کې کیږي جنت کې با بازارونه لګي دلی خو خرید او فروخ بنی خلق بدی چې شیخ وخی په خپل بزان لرای او چې دا الله د طرف نه بازاري ماشاءالله او الله د جنت یانو د پاره په کې سيزونه خو دي دا د انسان عقل کې کم زیره لوخي چې صدق وقي جامع د خوراک سيز د پیزار سيز چې کم سيسته دي زړه کیږي نو تا ته په هغه بازارونو کې هغه شی ملاويږي او په دې بازارونو کې به خلک یو بل سره ملاقات کوي په پارکونو کې به یو بل سره ناشتي ګپې شپې به لګي خندا خوندي وای بازار کې به یو شی ملاويږي ابسي په دنیا کې ګوره هر نعمت انسان ته حاصلېږي که هر انسان ته نینو بعضې ته خو میلاویږي کنه یو سړی دی هغه جامه غواړي چې څنګه دې خوښی زه بس ځمکه به خرڅه کې که تا ته نی بل ته خو جامه حاصلولی شي منصب حاصلولی شي وزیر وزارت عظما ته دا د خلک ورسېدل صدارت ته خلک ورسېدل بلډنګ او بنگلې ځان له خلکو جوړې کړې یو څیز دی چې هغه په دنیا کې ته نشي حاصلولې دا د امریکې او د روس پاچا هم نشي حاصلولې ادا چې دا شکل ځان له بدل نه نشي بدلول رنګونه به په ځان پورې کې پوډرې موډرې سرخی مرخی به ولګې خو چې ستا کم شکل دی ورته وایې زما دا نه دی خوښ بل شکل مې خوښ دی دا نشي بدلول شکلونه به دار انسان خپلی او د جنت په بازارونو کې به شکلونه ولاړ بی نو چې دا کم انسان کم شکل خوښ شي نو په هغې کې به ورننوځي نو هغه شکل به جوړ شي خو په نښو نښانو به پیژندلو کیږي ګورې داسې وي لکه انسان دلته جوړه بدله کړي یا یو انسان دلته ویښته کټ کړي یا ویښته پرېږدي نو دی خو بدلیږي نه خلک یې پیژني یا ماشوم دی او دی بوډا شو نو دا شکل بدل شو خو بیا په جنګلو کېږي د قرنګ به په جنګلو کېږي خو جنت کې به شکلونه ملاوي او دا ټولو نه د خوشاله غټه خوشاله سي سده ادا دي چې په جنت کې به زموږ د رب العالمین سره ملاقات هم کېږي د چا به غدوه او عشیه سره ما خا ملاقات کېږي
او چا به د دنیا د یوې هفتې برابر ملاقات به د الله سره کېږي. ابا سنگئی دا خلق بٹول پہ یو میدان کے اللہ را جمع کی دا جنتیان مجھے دا را جمع کی لوے میدان بھئی نو پا کرسو باندے با خلق کینی سوک با دا یاقوتو پا کرسے ناستی سوک دا زمرودو پا کرسے با ناستی سوک با دا نور دا سے کرسے بھئی کی رناگانے و شغلے با دخیگی مختلف طریقوں سر بٹول کینی نو چھے سول پا دے کرسو باندے کینی نو باران با پیدا برا نوشی باران به دسوی د خوشبویو باران به پیوشی نو چې د الله د طرف نه د خوشبویو بارانی ابا سومره مزیداری دا سه خشته باران د خوشبوئی بر د خلکو نه دی بعد باران ډیر خشته او ډیر خوندور او مزیدار لګي دې کې بر رب العالمین راخکاره شي نو دې ټولو سره به ملاقات ټول به الله ووینی وجوه يومئذ ناظرة الى ربها ناظرة مخونا بخوشالي و تازبي او خپل رب ته ګوري او چې الله یو سکند جنتیان اوویني یو سکند معمولی شي اب دومره خوندوري دی له بخوان ورکی چې د جنت د زرو کالو خوشاله وتیری شي دمره خوان به پاره کی رب العالمین بدوی ته وای چې اے جنتیانو ما خود علیت دو دنیا نعمتونه درکل سکم دی نا اللہ اسم ندی کم چی سکوالو ہمیں لابی گی او آئے کنا کلکم ستیری گی جدل درکم اللہ ارسم لاؤ شو درکی سکوالو ہمیں لابی گی وینا یو خوشحالی پاتے دا غلا میں ندا درکلے یا اللہ غصہ خوشحالی وی سوچو ناو کے تدی لکی بنا رازی یا اللہ بس خوشحالی ہوئی نو اللہ بہت اخبل دیدار ہو کی دیدار بیا بہت اللہ ہوئی بندگانو وائے کنا یو خوشحالی بلا پاتر اللہ میں نہ در کرے اللہ غص خوشحالی دا اغستا دیدار دے غم میں لو شو خدا کی دا دیدار دے راتا بیا بیا کے دیر خون دے پکے کوم بدا سے دان براتا خیم پل دیدار براتا کوم دا اللہ دا شان مناسب لیکن یو خوشحالی میں درتا لانا در کرے اب پاتے در یا اللہ غصی دی خوراک او بس کاک دا دنیا دا جنت خواہشات بی بیانے اللہ عرصشتا دا سشی دے جلا چی پاتے دے نو اللہ با جنتیانو تویق وقت کے دے خوزا قرآن شریف خوزا منگا امت تنازل دے دا خدا آدم علیہ السلام یا ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام امتیانو تنازل نازل صرف زمانگو امت تنازل دیں نو رب العالمین بطول و طوی متوجہ شے دوی بغلی شے کہ اللہ سوئی نو اللہ با پخپل شان لائقہ دا قرآن شریف تلاوت شروع واہ واہ چے بسو نخوان دوری سم رخوان بکے دا طول با ہوتا متوجہ بھائی اولی کی موچی ہے خدا ہے کہ بس نکے یا اللہ دا سم رخوان دا جنت دا دین مخ کی جی سمر خوش آلیوی یہ ری بشیر جنت یانو نظر پاک اکثر طالبانو تویم دا خپل طرف ندار تکیویم ویم چی بیاد سورت رحمان تلاوت کی زون خون بکی جی دا جنت دا دین عمتونو ذکر کی جی سمر خون بکی نبیہ بہتا اللہ ہوئی چی وردے میل مسیح میں دل تیارا کرد پا جنت کی با ار وقت ار انسان میل مئی گوری دا میل مسیح خورا جودی او تیار جودی او دا چا میل ما بی نزولا من غفور الرحیم دا اللہ میل ما بی ار وقت بدا اللہ میل ما نو اللہ بولا میل مسیح تیار کری ورزے نو دی چا خورا کن اخری واہ واہ نو کور تا براش نو بی بیان بوتا وی تو خونن بلشان خشترالی زمانگ نا چتے خودم رخ کولی نوی او چی واپس شوی نو دیر زیاد خکولی او دیر خشتے سجل دے کلے دے بلشان خوشبوئی او بلشان خشتوالی خدای در کلے دے دیبو تاوئی چی مونگ دا خبل رب جبار سر ملاقات کلے او چی اللہ سر سلی ملاقات اوکی او دم رخ کولی نشی نو پس بخ کولی کی بعد نیکان بی سار او ماخام جنت کے سار او ماخام نشتا یو شان روز دا یعنی ہر ٹیم بدا اللہ سر ملاقات کی جنت کے روز افتی نشتا دا دنیا دا افتی برابر ٹیم کے بباز انسانان جنتیان دا اللہ سر ملاقات کی مرتبو کے دا درجی بای دا ارچا دا پارا یو درجہ بدا بلی نتمر لے
دکه د 500 کال په مزل وی تاسو د ستورو ته نه ګورئ په دې اطرافو کې څومره لري دي څومره ستوري دي د الله په دې کائناتو کې قسم په خدای کو سب پورې دې سندانانو معلوم کړ یو څو میاشتې مخکې ما یو آرټیکل کته یو ستوری دی چې کله خدای پیدا کړی دی پته شته ده خدای خبر چې زر کاله وشو پنځه زره ارب کاله وشو که کروڑو شو که سونه وشو او یو ستوری او رڼا څومره تیز دی جنور را ښکاره چې څومره دلته تیز رڼا را رسیږي وایي د هغې ستوري رڼا دنیا ځمکې ته اوسې لا را ورسېده دومره د خدای کائنات داسې به جنتیان په دې جنتونو کې دا محلات به وي او په هغې کې به دا جنتیان پراته به وي یو صحابي د حضور پاک نه تپوس وی جنت کې اسونه شته وی او وی که څوک جنت کې اس غواړي د سور یاقوت اس به ور خدای ورکړي سور یاقوت او چې کوم ځای ته دي الوزی باغا چې کوم ځای ته پی ځان رسی نو هلته به رسېږي یو بل صحابي د حضور پاک نه تپوس وکړو وی جنت کې به کر کروندوي وی او یو سړی به الله نه غله وغواړي زمیندار بابا جب زخ و غنم و تم شوق کے گی اللہ با تخم ور کے ہاں دا تخم و دا غا پٹے دے باغا تخم پا غا پٹے کے اونو لی چی سنگے اونو لی دستر گے دا رب نظر باغا زرغن شی او لکا دا غرون و غنم بتے جوڑ شی اللہ با تی والا بنی آدم تا پیسا موڑ نشوے دل تب غنم غوارے پیسا موڑ نشوے جنت کے با بچی کی گی کنا نا د چا زړه کې بدا تیری کې نه چې زما دې بچي پیدا شي نسوار ہوتا سیگریٹ ہوتا دا بد چا پړه کې شوق ناراض چې کوم شي جنت سره مناسب نی د چا لکه کې بد ناراض کله چا پلار په دوزخ کې دی او کافر دی نو چې کافر خو خدای را دوزخ نه نو باسي د چا پړه کې بد هغه خپل پلار سپارښت نه ده که زوی کافر دی او په دوزخ کې پروت دی د چا لکه کې بد هغه د بخن سوال نه راځي دنیا ته دا شوق پر چا نه راځي چې راکه بیا غ پاکستان ته لاړم خپل کور مې ولید دا شوق پر چا پړ کې بالکل نه راځي دې ته به توجه بالکل نه راځي پر دو خزو کتو ته به په جنت کې شوق نه راځي او دا سه لکان وای چې هغه لکان با خشته خشته دولي وای کانه چې لکه دا درته خشته کان کسنګ دې بیز مکنون خل اعلی وای لیکن دا چا پزړه کې بغلس سوچ چاته نه راځي دا جنت جون دے بیا مرگ ختم مرگ نشتا بیماری نشتا او اللہ بسوئی یو اعلان بوتاو کہ اللہ پاک وی اے بندگانو یو اعلان بو رہے دی بوئی چی خدای پاک سوئی اللہ سوئی وی نن می دا تدا سے فیصلہ او رو ما چی خوشحال بچے ادا چی نن تاسو نظر عزی ما تاسو باندے بودا چرتا نغسا کیے گا او نبدا نخفا کیے گا دا نعمتونه خدای په جنت کې ساتلی دي انسان دا خذلم دي دا سلولم دي او چې کم نیکان سړي دي او نیکان خذل کم دا خدای نه یره کوي دا غوي د پاره دا نعمتونه لیکن زمارونو موږ په ډېر معمولی د دنیا په عیش او عشرت د جنت دا خوشاله بربادې کړي معمولی غوندې دا بعضې خلک دا ایجنټان د انګریزانو خواره شوي وي لږ غوندې یو شی د لدر کې ایمان خلکو پرېښوي دین خلق کو پری خواد شریعت خلق کو پری خواد اسلام پورے خلق ٹوکے کئی قسم دے خدای پورے اس خلق کو ٹوکے شروع کرے جنت پورے خلق پا بعد شیرونوں کے بعد خلق کو جنت پورے خنداگانے ٹوکے کرے جنت پا حور پورے خلق کو خنداگانے ٹوکے کرے دی او بعد بدبخت اغا شیرون پا فیس بک او پا موبیل نشر کئی یہ ظالم اخواسم کندی تا پروتے دی چ اللہ پاک یو شی وی او ته پاغه کې شک کې وغه پر ټوکه کې دی ایمان دی ایمان دی دا اللہ دا قران آیتونو پر سو ټوکه کې دا جنت حور پر باز خلکو په شیرونو کې ټوکه او ټقالې کړې دي دا جنت حور چې الله ذکر کړې دي دا خدای خبرو پر ټوکه کې دا به څنګه ایمان او بای ظالمان اغه نظمونه اغه شعر کې هغه فخر کوي هغه سندر یو بل ته شعر کوي ګورې رضا په کفر کفر دا مو آیا
چې ګنی دا خو ما سه شعر کړو د خندا شی دی او خلک به ورپورې وخاندي او ناشنا شی مې نه ذکر کړ او خلک به وخاندي اورېږه د مولاړه پې خفه کوم د مولاړه بې شکه خفه کېږي چې دین پورې څوک ټوکې کوي آیاتونو پورې څوک ټوکې کوي د مولا زړه خفه کېږي د جنت حورو پیسو خنداګانې کوي د الله خفه کېږي مولا خفه کېږي قرآن پورې څوک ټوکې کوي مولا خفه کېږي بالکل د مولا پړه دې توره وردن نه کړه چاړه دې وردن نه کړه خفه دې کړه پوره دې نه مخکې دې الله لا چاړه روبر وله الله دې خفه کړه د الله رسول دې خفه کړه فرشتې دې خفه کړه او کائنات دې خفه کړه دې ته ایمان بالغیب دا زمون عقل نه دی قرآن پیغمبر په خپله فرمایي وینسترګې لیدلی دي نه چا په زړه کې تیریدی شي خو الله وي تعالی مې ساتلی دي ته به یې مانی مونږ یې منو انشاءالله خدای به یې راکوي او چې څوک وي دا به څنګه یو دا څنګه دې نه منې خدای به دې محروم ساتي مونږ له به انشاءالله راکوي د الله نه سوال کوي عمل کښې نو ډېره ګرانه ده عمل به کوې بے عمل الله خوشحالیږي نه جنت خدای په خپل فضل ورکوي خو الله فضل پار چا نه کوي پاغه چا کوي چې خوشحاله شي ډېر خلک وایي په عمل نه ملاویږي سل عمل کوو نه جنت د خدای په فضل دی خو فضل په چا کوي چا نه خوشحاله شي که او خوشحالیږي د هغه چا نه چې څوک نه عمل وکړي او د ګناه نه ځان وساتي نو د قیامت د لوی ورځې الله ته ودرېدل ځان ته رامخکې کې چې الله تا ته به ودرېږم گناہ نہ جان ساتے او نیک اعمال کرے انشاءاللہ اللہ نو امید ساتو کہ خدای بابا مون رحم کئ او دا جنتو نو خدای مونږ له پیدا کړی مونږ له بیرا کئ کہ خیر انشاءاللہ العزیز دا زمونږ دې سيزو کاندي کې د التاف دی مون او د شمشاد اجي صاحب شمشاد استاد یو شمشاد جی صاحب پور والا وفات شوی دا تقریبا پیزنی میں به جنازه راکړه الله دې مغفرت نصیب کی خدای پاک دې وبخي شمشاد اجي صاحب هم ډیر خسړی ډیر نیک سړی او دا کور والے ډیر ښه بنی آدم الله دې مغفرت نصیب کی الله دې آخرت خوشحالی نصیب کی د بامبخیل او د کندی د عدنان مور وفات شوی دا الله دې وبخي او الله دې وارثان له صبر ورکی د ملکزو نادر وفات شوی دی الله دې وبخي الله دې وارثان له صبر ورکی بعضې ملګرو خطونه را لېږلي دي بیماران دي الله یې ټول له روغ صحتونه نصیب کی زموږ د افتخار حجي صاحب زموږ د جمع ملګری دی د ضرور دی مخکې ورځو کې مرضو کې په اکسیډنټ کې غریب شهید شوی دی موٹر سائیکل پر ڈاغر وہ غریب شہید بے جنازے لالم افتخار اجی صاحب عالم ہم دے عالم ہم دے مونگ سرے دورم کر لے دا نرورے وفات شوے دے او دا سے پورا شہادت والا خدا ورکا او بیام دعا وتو کہ چلے مغفرت نصیب کی اللہ ٹور وائسان لا صبر ورکی اللہ دا نور غمون نو ساتھی او زمون پدی حیات آباد کے یو دوست تھے قاری محمد اللہ صاحب دے ظلم و سرا شوے دے بچی ہے پا موٹر کے روانو او جیسے ڈاکوان پر آگلی اوڑا دے پکڑی اما خلے او ماشو مالک دا سے دا شلو دویشتو کالو آلک او دا سے خشتا اپا کے مر شو گلی او پا ملو نہیں لاتا او پیسے و سارا کر دی او بلے والا پلاس وشتے رہے او بلے والا پخپا وشتے رہے دو زخمیان دی او مر دی دیر غریب دلمن دی دیر زیادا اگی تم دو کہ جی خدا پاکے اگا بچے شہادت قبول کی او اللہ ٹول وارثانو لپلار لارونو لا مور لا رول اللہ صبر ورکی لو ایسا دمدا چی اللہ والا صبر ورکی او اللہ دا نور و غمون نپا من کی اس دی او زمانگا نور بازی دوستان دی وفات شوی دی دا چا مور دا چا رول لی خود پاکو بخی چا بازی تا مشکلات دی پا کورونو کی اللہ دی مشکلات پا خیبر در کی دیوی دا ماسخر بابا تا ہاتا ٹیک شوی دی واقعی بس ورلی دی او تا اسپتال کی دی اسخر بابا اللہ دی والا روح صحت ورکی او غفر علی صاحب دی سو اغم بیمار دی ټول ته دعا وکړه چې الله ولا راغلی دی او د موږ د جمی مرګری دی اکثر بیماری الله دی ولا روح صحت ورکي یا الله بیماران له روح صحتونه ورکي الله شفا ورکي الله د موږ دی منزل د ډیر لری لری دی نه خلق راضی په یو قدم اجر ورکي بعض زنانه دی خو دعاګانې غوښتې دي بعض نارینه په ټلیفونونو دعاګانې غوښتې دي الله دا وی دعاګانې تا ته معلومې دعاګانې ولا قبول کړي الله دا پریشانونه ټول په حفظ او امان کې وساتي او بالخصوص مسافر ورونو ته دعاګانې کوي مسافر او تبازو ته پرون یو مرګري قطر نه ټلیفون کړو بیمار دی په اسپیټال کې پروت دی الله دې ولا روغ صحت او شفا ورکړي الله دې روغ صحت او شفا ورکړي څومره مسافر چې بیماران دي الله شفا ولا ورکړي روغ صحتونه ورکړي د سفر د مشکلاتو نه وساتي چاته چې څه پریشانې دي پریشانې په خوشحالو بدلې کې الله ته زموږ ناراضي شي خدای زموږ توبې قبول ګناهونه معاف کړي خدای د دوزخ نه وساتي او خدای د جنت همیشه خوشاله زموږ نصیب کړي وصلی الله تعالی علی سیدنا مولانا محمد
وآله وصحبه أجمعين برحمة